بس زاشي ولي ستارت مكو تايد خدا ذا جسو خيور توايا كذا مرة. درس مش بيتدرج. 316. ناسي. يار الله کا خوف کر لے ہاں یہ ویڈیو دے رہا بس ایسے چل رہے ہیں روبوٹ ہے بھائی ہاں کچھ وجہ میں میں ڈانسر تھا ڈانسر تو ہے گریٹ گریٹ شیر والی گریٹ بس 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 داچا خي په خاور وړو کټو شیر وړي ګریټ ګریټ سنګ کې ورته کېده بس ما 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 کېده په خا کېده په خا کېنا سټ داون You want to come back, but it's easy for you because you are now for the way. You should know the way. Yeah, yeah. شاید یو وارو په خيار کینم دلته سټ شه شیر ونی زنده
Very good. دا شیرولی دی خو ګوروس.